چې سترګې د خکلو ما نو باڼه خلی لرازی چې سترګې د خکلو ما نو باڼه خلی لرازی په خوب کې متراخه تراخه رانجه خلی لرازی چې سترګې د خکلو ما نو باڼه خلی لرازی په خوب کې متراخه تراخه رانجه خلی لرازی په بازی مه پلونو کې پناست نه مړېګم په بازی مه پلونو کې مزړه خلی لرازی